مسلمانانو رونو نن مونږ تاسو یو ډېر بابرکت مجلس کې دل تراجم یو چې هغه مولانا قاری محمد زیشان صاحب د هغه د دستربندې په سلسله کې دل تراغون شو دا پر رونق او دا بهترین مجلس دا د هغې د دستربندې په سلسله کې جوړ شوی دی. نن ډیره زیاته خوشحالي ده او خصوصا بیا د زیشان قاری صاحب والد محترم محمد عارف صاحب د هغه د بچو او دغسې چې دی نو د هغه د رونو د عزیز او دغسې وسره نور څومره د هغې اقارب رشته دار دا نن دا خوشحالي صرف د هغوی نه ده بلکې دا خوشحالي ده د ټولې محلې ده او دا خوشحالي ده د ټول وطن او د علاقې ده. عزتمندو داسې قسمه خوشحالۍ چې راشي کورونو ته دا د دین دا شمې بهترینې چې راشي او دغه شمې بیا رڼا کوي دغه چراغونه بیا رڼا کوي د دین دغه رڼاګانې بیا خورې په کورونو کې او په علاقې او په وطن باندې او هم د دوی د وجې نه الله تبارک و تعالی دغه رسم او رواج ختموي هغه چینو طاغوتي نظام او هغه د غیرو چینو چینو څونه قانونونه دي د هغې د ختمولو دپاره نن دغه شمې د علم او د حفظ او د قراءت د ناظرې دا شمې روښانې شي په کورونو کې په علاقې په وطن باندې د هغې په ذریعه سره الله دغه بدعات او دا رسومات ختموي. تاسو په خپله باندې د نن نه لس پنځلس کاله مخکې لږ سوچ وکې نو څومره چې نو په رسم او په رواج کې خلک به مبتلا وي د هغې به دین ګڼه د قربانۍ په وخت کې به د قربانۍ څاروي چې بالال شو او وینه به توی شوه نو ړومبنۍ دغه وینه چې کومه دمې مصفوح ده او مرداره وینه ده دغه به خلکو راواغسته او په هغې باندې به دغه نیمه روژه امساک چې ورته وایي دغه روژه به په هغې ماتوله. یو حلال سیز یو نیک سیز د نیکۍ یو بهترین ښکلی عمل د انبیو د حضور پاک مستقل سنت د لوی اختر دا به دوی بیا په حرام او په مرداره ماتوله و به لکه که نه به وه د دغې څاروي هغه مرداره وینه هبه هم راواغېشته او په کورونو په دیوالونو په دروازو به خلکو اچوله اچوله به که نه لکه وي دا برکت دی دا سری برکت ته برکت. اتانوی رحمت الله علیه لیکلی دی مواعظ کې وی زمونږ په دې زمانه کې یو پیرا یو کولال کاکا سره چې نو منګې و هغه منګې کې چې به د یخې اوبه واچولې نو څه وخت بعد به دغه اوبه داسې اوشېدې جوش پې وکړ دې منګې کې دې اوبه به خوټ کړې دومره به ګرمې شوې. خلکو وی لکه دا خو عجیبه کار دی دغه اوبه به راغستې او هغه به په خپل بدنونو باندې اچولې چا بس کلی وی دا د برکت اوبه دی. تانوی رحمت الله علیه لیکلي زموږ په دیوبند په دی علما په دی مشرانو کې یو مشر وی هغه مراقبه وکړه دی منګي والد دی کولال کاکا ته وی لکه دا منګي مال راکا زما لږ په کار دی چې کله مراقبه وکړه په مراقبه کې وی خدای سوال نه کوم د دې حقیقت را تخکار کړې دی منګي دا خلک ولې داسې بدعاتو کې مبتلا دي مراقبه کې ورته مکاشفه شوه وښودل شو ته وي دا کولال کاکا دا منګي چې جوړو نو دا خټه دا خورې د داسې ځای نه راغستې ده چې هلته یو بیلمازه خخو نو چې کلم الله وغواړي چې دغه بیلمازه ته عذاب قبر ورکي نو دغه وخت کې چې په دې کې بیا یخ یوبه واچې دا یخ یوبه پکې ګرمې شي د دیوبند دغه عالم چې مراقبه وکړ نو هغه وایي خدایه دا پلانکې پلانکې زما نیک عمل ما دغه مرده ته وربخلې دی خدایه ته ورته معافي وکړې او بخښنه وکړې. وي د هغې نه بعد چې به دې منګي کې به دې
ام دقس یخ یو بوا چوری یخ بوی گرمی دے بنا خلقو تی نس شی جوڑ کو خلقو یا لکا دا منگی برکت تیو دا او بو دا برکت تا پارے چینو پا بدنونو باندیا چوی او سکے حالان که چینو سو بیلماز سڑی خودے و تازاب ورکو منگی کی با یخ یو بوا گرمی شوی نو خلق دا پا بدعات رسوماتو کی لگی او دین بے ورتوی علاکہ چوری بے اکڑا پا کوٹا بے وا چوڑا بی بی پاتمی وی دا سے چل کڑے دے مڑے باوشو او سم بازی زینو کی کیے گی الوا پا خکے ولے یر دا دی مڑی دا خلط رخ شوی دا الوا دی خوری او دا مڑی خلا غل خوا گئی دا جیبا کاری خوا دا غصی بازی علاقوں کی قسمہ قسم چنو اے رواجو نہیں بازے ور پسے علاقی پلانکی علاقہ کی رواج دا دے چھ مڑیو شنو کباب خلق خوری یو ولی دا ترسکون دے چھ دا مڑی خلط ترسکون شی عجیب خبر دا نو کباب تو خوری او خلو دا مڑی چنو ترسکونی گی دا سا عجیب شانکار دے جستا پسر باندے دڑی او زور مال خلق پسر کئی نو دا بٹک شی علاقہ پسر ستا دڑی او زما پسر باندے دم چھ یو زور پہ کئی نو ستا سر دڑ بکم تینا چنو خجی نو دا عجیب شیرے دا رواجو نو دا دا دی خز خپل کتابو ندے او پاگے کے دا خبر چنوی او دا خبر او دا رواجو ندا شروع خلقو باورتا دین باورتا وی او باباوی دے با روغ رمٹو سی بیماری باورتا نو علاکوی تیممو وخا لا سو پوری چو سلخانی تنی تنی تیممو وخا عجیب خبر دا تخرا تیمم پا حکم میدان پی گئے تیمم حکم سنگ رے دا بدعات رسومات پا خادو کے پا قیدنو کے دا بدعات رسومات پا قیدن دا پا کے پا پالنگ باندے خطل لی دا پا کے خپیر تا دا خپی ارتے و خپی تنگے داری پا کے کنا دا قیدنو شوالا کا دا بور ڈالے تا پالے بگی دا دا بیا غا تنگ شی چو خدا وادو با جدر تدر وادو کم دا خو تنگ کلم دے رے واجو بیا بلا چل نوردی دا دا دین دا شم روخان شوی اللہ تبارک و تعالی دا مولانا قاری زیشان سے پشان حقیقت دین اور فارغ کرل او دا ټول د دې جماعت او دا ستاسو برکت دی تاسو کو بنیاد وګوره نو مولانا قاری زیشان سے چنن دا علم دا دومره لوی دستار او تړو نو دا سلیمان زو د دې درس مسجد برکت دی پدې درس مسجد کې د ناظر کړی دا بدر والا کو دغه سی اساق قاری سے پاره شو پدی مسجد کے ناظر کړی دا علی باتا سے ویل دی پدی مسجد کے حفظ کړی دی او بیا علم دقه سے چن مدرسہ عربی ابو هريره کې کړی دا غم ستا سمرهونه منت دی دغه مدرسہ دا یادی گیم چن ستا سمدرسہ نو بیا علم ال توکو اخیرا نو درجو ل فراغت لناړل جامع نعمانیتا دا مولانا شیح الحدیث والقرآن حضرت مولانا محمد ادریس صاحب دامت برکاتہ العالیہ دا غیخ والا لارا او التے فراغت اوشو نن تاسو دا غد دستار اوکتا نو عزت مند دا طول دا دیزے برکات تی او دا دیزے ستاسو دین دا دوی پا دے حفظ کے پا علم کے پا قراءت کے پا تمام علوم کے ستاسو اثر پورا پورا ایسرا مونگتا یو پیرا ڈاکٹر شیر شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ پاکوڑی کے وے وی تاسو دا وے چلے کا صحاہ ستم ختم کل بخاریم ختم کا دا ٹول اجرو نظر مونگ وی نا وی دا بار چکم خلق تی زیاد اجرو نظر غوی دی نن چی تکم پا گیتا پا گرمے کے ناستے پا یخنے کے چت تا ناستے دا یخنے مطابق تا تسہولیات در کری دی دا غی خلقو صدقات کری دی زکاتون ور کری دی هدیه ور کړی دی دا غیب اوجه مدرسه روانه ده او تخکل مزیدار سبقونه به نو قابل قدر عزتمند مسلمانانو ورونو نن د دې دا دستار یقینا نره چې مونږ هم خوشاله وډیره د خوشاله خبره ده او د ټولو نه غټه خوشحالي نن د دوی کور ته چینو راغلې ده نن به په دغه تر واجب سه به په خوشحالي عزیز سه به په خوشحالي پلار به په خوشحالي خو مونگ طول محلہ پہ الحمدللہ خوشحالے ہو زمونگ دا پہر خبر دا جستا یو شاگر ستا یو کشر دا پہ یو خم قام باندے ادرے گی او ستا عزت دا زیل چن روڑی ستا عزت نورم سیوا کی دا دیر دا پہر خبر دا
عزت مندو او د دې بچو په موږ باندې حق هم دی چې دې ته موږ ښه تعلیم ورکو. دې ته ښه تعلیم ورکول دا زمو ستا حق دی. دا بچی د قرآن سره عادی کو عادت ولا جوړ کو. ډېرې زنانه وې شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ متعلق راغلی دی د چې کله قرآن پاک حفظ کرو جا راغله نو خپلې نیا وته وي او مور وته وي وی موږ ته بچی نماز خوتن ختم کې په نفلو کې یا په تراوی ہو کې دوته ډېره خلا روزه را ماسخوتن نه دی ادرې ده په یو رکات کې دوی سپاری په بل رکات کې اته سپاری وي چې سلام یې وګرځو دا سیو قتل نو مور ته او نیا ته وی وینیا ابه ما ته خوړو پته نه وه چې تاسو زما نه وروسته ولاړ یې ما نه هیر شوي و ورنه ما برکاتونه مختصر کړي وو. نیا ورته څه وایي پوخڼیا زما خو چې نو ولس کاله وشو زه د قرآن حافظ یم هره شپه په دوه رکاته نفلو کې زه غونډ قرآن پاک ختموم دا مې معمولات. نیا ورته دا وایي شیخ صاحب زکریا رحمت اللہ علیہ فضائل اعمال کے لیے کریم دی وی پروجہ کے زمون زنانہ دا کور دا کار سرا سرا ول ستل شل سی پارے تلاوت روزانہ کی روزانہ دا آغا خلق و عجیب خلق دا نچ صحابو تابعین او دا آغا زمانہ او سنے زمانے خلق لے خلق اتاول شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ پیدا شو چې څنګه د مور نه پیدا شو د یویر و د ماشوم دی او جاړي جړه نه بس کوي ډېر حکیمانو هغه ته علاج کو خو نه ښکېده یو شانې جړل. په دغه زمانه کې یو عالم هغه ویره د مور وی د قرآن حافظ او تلاوت ډېر زیات کوي ویخه وی د قرآن یو قاری را غواړی چې دته بهترین تلاوت وکړي چې کله ورته تلاوت وکړو عطا الله شاه بخاري رحمۃ اللہ علیہ ماشوم کا کې دی او هغه جړه بس کړو چپ شو مور نه ولا تپوس کوي ستا معمولات سو ورته وی دی چې زما په گیډه باندې و نو ما دروازه لشل سپاره تلاوت په ار وخت کو. په دغه زمانه کې چې کوم عالم دا مشوره ورکړي واغه ته وی تا څنګه اندازه واغستا وی زه د دین ما اندازه واغسته چې نه ماشوم د مور په گیډه کې د قران پاک د تلاوت سره ډیر زیات عادی و د دې چې دنیا تراغ نه د قران پاک تلاوت اوریدل نو ما زکه وی چیرې د تلاوت ورته تلاوت اورید ما شوم چپ نن موږ ما شوم په سم باندې چپ کو موبایل باندې غانو بجانو باندې دې باندې ما شومان چپو دې باندې ما شومان قلارو ما تاسو ما شومانانو له عادت خراب کو کور کې وته اسلامي ماحول کې نو وته ورکو نه عزت مند مسلمانانو منګ او تاسو بچو ته خو بهترین تعلیم ورکو دا غي تربیت چینو کو کلی تربیت وک دا دې بچو په موږ باندې حق دی دا غي سره سره دغه بچی بیا چې کله لوی شي بیا ورته نکاح او کواده ورته وک تاسو به وایئ چې جو خبر دومره تعلیم به ورکم بیا به ولا وادم کوم او زموږ شریعت دا وایي پختانه زوی او گاٹھا نو وعده بدل او کم نه نو تبیا پلار پس باندې شوی ها کته بوډای خوټی ها ورنه ته پلار تا ته پدی وجه باندې وای د دې زوی پتا باندې د وعده حق ته ولنی کا چینو کا د خپل وسط مطابق ولاو کا اره واجو نه مکه وکنه نکاح ورته او کا نکاح دی ورته او کړه دا غی نه باس ته د حقیقت ته چینو ختم شو. نمونگا تاسو د خپل بچو تربیت دوی ته تعلیم ورکو د قص خپل خپل عالمان ته نه جوړ کو دغه بچی بستا بیا په کار راځي بیا بچینو په قبرونو کې پراتیو دغه بچی به تلاوت کوي دغه بچی به ذکر کوي دغه بچی به نیک اعمال کوي او مور او پلار ته به وربخي او التبره راسي خو چې د میاندوم تربیت شوی وګره میاندې به کوم ځای تربیت کوي دوی د پانن الحمدلله په هر محله کې کول بهترین الحمدلله دغه چینو مدرسې د بناتو د مستوراتو ترتیب شته د دعوت او د تبلیغ کول مهنت شته کوم زنانه چې هغې چې دین عمر رسیده وي په مدرسو کې نشي چلی دی په تبلیغ کې د مستوراتو لاړ شي دا حق چې دعوت او تبلیغ کار دی چې دا داسې نه چې مولانا رحمت الله علیه دا کار راوسته دعوت او تبلیغ کار د حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام زمانہ او د تمام انبیو زندگی وګوره امام بخاری وګوره
کله حضور پاک علیہ السلام صفات بیان ای نو حضور پاک علیہ السلام په صفاتو کې څه فرمایي یو یتجولان فی طرق المکہ حضور پاک په مکی په کوسو کې گشتونه کول صحابیات په جنگونو کې باقاعده شرکت کړی دی دا د ټولو نه غټ دلیل دی دغه رنګه دا کوړی او ډېر لوی شیخ الحدیث حافظ شوکت صاحب هغه په دې باندې د مستوراتو په دې کار یو بهترین کتاب لیکلی دی په هغې کې جوابات ورکړي دي قرآن پاک وګوره د امر بالمعروف د نهی عن المنکر تذکره چې په کوم ځای کې راغلې ده نو هلته صرف مؤمن سړی نه دی ذکر کړی هلته مؤمنان زنانه هم ورسره ذکر کوي او هغه وخت نه راواله چې هغوی په دغه جهادونو کې تللي دي د مجاهدینو ته مرهم پټۍ او اوبه په مشکونو کې ورکړې دي نن الحمدلله د دغه دعوت او تبلیغ برکت دا دی د جنکو مدرسې چاچا ته پیژندې د نن نه دیرش کاله مخکې په دې شیرپو کې د جنکو یوه مدرسه هم نه وه د هلکانو مدرسې دیر څلوېښت کاله مخکې ما ته وخایا یو د باباګانو درس و بیا ورپسې د چوک مدرسه شوه دا مدرسې د کوم ځای نه آبادې شوې تاسو د دې تاریخ او بنیاد وګوره عزتمندو مونږ او تاسو وایو زموږ د تربیت وشي د عملي لین باندې چې نو راشو ورشه نن صرف په پاکستان کې نه په ټوله دنیا کې الحمدلله د دعوت او تبلیغ کار کیږي هغه افریقا جوهانسبرګ وته وي د هغې په شهر کې نن دستار بندی کیږي امریکا چې یو ډېر لوی سټیټ دی مانچسټر کې د هغې په شهر کې نن دستار بندی کیږي او د علم نه خلک فارغیږي بنیاد یې وګوره دا علما فارغ شوي د ریوینډ نه هلته مدارس چې نو چلی عزتمندو دا علما نن چې تاسو ته په دې پلیټ فارم باندې ولاړ دی او دا داسې دوی چې اته کاله او نهه کاله او لس کاله محنتونه کړي دي د دغې محنتونو نه بعد نن دوی دلته راغلي دي الله تبارک و تعالی دی د دوی په عمرونو کوي په علمونو کې برکتونه واچوي دغه سعی ده نن د شرپو د هرې علاقې په جومات جومات کې هر بچی نن ته تینه تپوس کوه د قرآن متعلق تپوس کوه ناظری متعلق تپوس کوه نن د هغوی زندگی بدله ده دا ولې بدله ده دغه خلق په یخنه او په ګرمه کې دا عالمان دا قرا حضرات دا د قران حافظان دا په دې جمعهتونو کې په دې مدارسو کې ناشتي زمو استاد بچی ته قران خي دې نه کانو خلق هم ته همیشه را پر نه کلار خود لري دا مونږ خو چې پکار دارا چې د دوی خپل کول کو ځکه حضور پاک علیه الصلاۃ والسلام فرمای فضل العالم الى العابد كفضل على ادناكم او بل دیگه سوی فضل العالم علی العابد وی دا عالم پا زیلت با عابد دا سے دے کفضل القمر علی سائر الكواکب لکا سنگ چی دستوک میں فضیلت پا زغر انگی پستورو باندے دے مولانا عبدالحق صاحب لکلی دی وی دے دل تو نوی دی یوزے کے چی زمان فضیلت پا تاوسو کے علی اعلاکم ادناکم ایوی اعلاکم ایلی دے چی پا یو اعلی انسان بزرگ انسان یو دیلوی ولی دیلوی قطب دلوی شیخ الحدیث باندې وی زما فضیلت د حضور پاک نه نه وی چې په امت کې یو کمزور انسان دا غف هغه تو ګوره او حضور پاک تو ګوره دقه سی وی چوند عالم فضیلت په خلکو باندې داسې دی عزت مندو الله وتعالى چې دا شان ور کړی دی د خلکو مهنتونه کړی دی لوی لوی قربانې چینو کړی دی نن بیا دغه ځای ته چون زی شان سه دا دستار بندی وشوا دا دستار فضیلت او کنه دیاسونه کوره دی ډېر ډېر مهنتونه کړی دي نن دغه مهنتونه رنگ راوړ او تا ته وای ما تا ته په دې خوشاله کې شریک شه خان دا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.